عزت او ستار ده پاره سخت خطر پیدا کړی دا مونږ ستار مهم د کامیابی او مضبوطی لپاره په ملک کې غازی اکټ هم نافذ کړی دی. اوکے سر، غازی اکټ په نافذ کړو زمونږ د غیرت امتحان اخلي. که چېرې کوم یو مسلمان هم د فرنګي کافر په حکم په غازیانو ظلم زیاتی وکړو هغه کافر دی. دا عالمانو فیصله فیصله ده چې د هغوی د جنازې منځ حرام دی. حق پرست خو لار نشي لیدلی اس کی پناه. هلته خبرې د دې نه لومبې هم ستا غوندې ډېرو حق پرستانو تا پانسي ورکړې ده. هغوی به هم ستا ملتان راوستي پرنګیا. نصیبي دا ده چې موږ کله هم فحل خوړلي دي، تا خپلو نه خوړلي دي. دا د دوی فرض دی ځکه چې ستاسو د مقدس کتاب دی چې د حاکم وقت حکم ومنه. حاکم وقت خو یزید مو سلام صرف د کربلا په شهیدانو وي، په شمر نه. اولی وچلوه پرنګیا، موږ د ملتان غوندې جاګیرونه نه جنت غواړو. شور د مال ملتان ملتان نه مجاهد و فرنگیا. نن ما ستا دا غلام وردی و گالا ملتان فرنگیا. او یو ایو نو نو کپت نو. هم پل جذباتی دوست داشان ایکو نگوارو دا تو پاک یو زلی بیاو چت که ملتان سمونگ دا غزب نده بچ که دو هم یو لار دا چه دا دی غازیان مرگ با هم دا زمون حکم ده. ملتان با دا خدا و دا غدا رسول اللہ سیوا بل دا هچا حکمون منی فرنگیا. اوہ وات نونسنس، مونگا ستاسو دا رسول اللہ زیاد امپارڈن یو تب زمونگا حکم خام خامنے. کیپٹن لیری کئی جے آو پکیت خانہ کے بند واچ وائی. کیپٹن قسم میرے پر سرور کائنات وی دردناک و سزاگان و بمونگ سرا تو تیرو شو و خور از و یادونه دروستی ملتان خانا. ما دا خپل جن نوسته کم جن خبره که چه زمونگ دا یو اشاره متاج ده مرگ و جن داست کره. کپتن کچه کولشی نو که اتو سام بدتمی دا رنگی پا منس بیا تانه زما دا امیدو شوٹ کئی تر دا عزت با دارا کسر. نو کپ من بد از جوش تا سڑی دو انتظار کهو دا جوش نده دا اسلام جذبه دا فرنگی چه پا مرگ بانی ختمی گی. زبا تر آگه پوری نمرم تر سو پوری می چستان آپا کا جب پریکر نده دا خفو دراندی کری منی دا یادو ساتا فرنگی دا یو مجاہد ختم ده. دا سی خوبونا دیر و مجاہدانو لیدلی ملتانا دم سی خوبونا ووینا سکا چنن شپا تا آستاد غازیانو دا جوان دا خیریش پدا. لیتس گو شعباز منافق نده مون دا پارا مخلص ده سر. که مخلص نوه نو بیا بیا بی پا ملتان دا گولی چلو لو گختن نو کولا تا دا ملتان بارکم دا خبر کولا. شعباز ملتان نشی که ده شعباز تا دا ملتان زیر ضرور ور گول پکا دی سر زکا چه تاسو پا خپلا وی چه دا اس پنه غسول دا پارا دا لرگینا دا اس پنه ضرورت ده. All right, if you insist. نبیائی دا ملتان خان نا کودی شوی تمغی دا شعباز پسی ناو لگولی شی سر پتے خوش آلائی کبا. Thank you.
تو پلا تغما چې زما په سینا باندې وینې نو سمې سوس کای ملتانا د ایمان په بدل کې انعام غسل څه د ګټ سودانو د شهباز تاسو د دل په ځای دي لیکن کته غواړي نو دا تمغا او دا وردی هم داسې واپس کېدی شي هر غلام خرڅېدی شي شهباز د محمد غلام هیڅ چرې نشي خرڅېدی زه د ترند د دې ځای لاړ شه زه کپتان نه شهباز یم کته غواړم نو ستا تا دلته په دې ټکی داسې وستی شم شهباز تن نشو تماشو کې مصروف دي د دې ځای نه چې څومره زر کېدی شي سره د خپلو ملګرو وځه تا څه وایې شهبازه دا چل ما صرف ستا د خلاصېدو دپاره جوړ کړی وو د دې ځای نه چې څومره زر کېدی شي وځه خو ستا به څه چل کېږي زه به ستا د ګرفتارۍ پوره ایکټینګ کوم د فرنګي نه د بچ کېدو صرف دا طریقه ده تا والا خپلې بیړۍ کټ کا زه لاړم خطرہ تیری خطرے آدھار وہ گم کبھی کبھی نہ او سوفیا کہتی ہوں تک دو جوازے کبھی نہیں پیرا جوازے نا پا خفل سر گولی دو او ما پا خفل سر گولی دو یہ اسا پورے مننے ہوئی اسا پورے تک دی کانا سو کو تک دو ملتان خانو تک دو کیا کرا یو ایڈیٹ زائی ہو دا خطرے لارم ہو آگائی زائی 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 سر دیکھو لاڑ لو اچھا چلو شو اگلے کے دیش شہید شو سمرا دے میگی وزر اگدیشی بد باگو اصل دیر کام ہوئی میم ہم ملتان خان پر پلا خاص دا پارا چھوانے تری شد آس لے ہی کار دیر ٹو ڈیٹ کرام شی ہیس پروانشتا تاس آغا نشے گرفتا رہو لے پائی ناٹ زکا چھ آغا با پخکارا ہیس کل حملہ نکے دغلا دروازے ٹھولے بندی دے دی ہو کچا آغا دار آغا چھوڑے کے دننا یا دا غپلار باہر تا ہوئی اصنو مائی فرینڈ غدار دورا خوش نصیب ہچرے نشی کے دے خود بیا ہم مار جو اندے پر خودل بلکل ندی پکار ویل شہباز تا سے خیال دے سر کزما ما نہیں
نو دا غا پلار فوراً دا کلے پا دروازے باندے سوڑیم کرشی او ملتان چے دا پلار دا مرگ اوری نو دلتا با ضرور آدی او مونگ با پاسانے سارا گرفتار کرشی او یس تا رشتیاوی شاباس دا رشتیا دی ڈیڈ تا ما سر واقعی دا چا دا ولی دا سی چلو شو تا خدا را پانا سا نو آیا ماما چاچا بابا گرفتار کو چوڑے سے بوتا او لال باس دا دمرا خوش نصیب نشی که ده شابازا غدار موایا فرنگیا غازی وایا غازی نو بیاد فرنگیانو اکل تا داد وار که غازی صاحب که فرنگیا دمرا بیوکوف ہے نو بیا بی طول دنیا بند حکومت نو کولو دنیا بند حکومت که دیشی فرنگیا خوب پزرنو بانده نا کم زرف چه زمونگ دا پارا ندر دیگه بیوکوفا مونگو آغاز رو بند کن بوی می داغدار و جیل کے بند کئی مونگ تا داغدار مزاو خیو بوی گئی لاغ مصطفر انجی او دے اخپل تھالی سڑو تا ہوایا چی وصلہ خوزائی کی صحیح وائی کیپتن آو آو ہوایا بچیا ولی نسبت کنده که زرکا ها دینی تاسو سره با دیر ناروا سلوک اکریشی خودر که مجاہد او دا مرگ نا ہر تیرے کپتان ما با تو پا گولے مخ کی وشتلے وے او دیار زمان پلار دے او دا خپل قسم پورا کے دونا مخ کے زبا دا خپل پلار نا اجازت ضرور رکھ لما ما ماف کا بابا ما ماف کا رشا تما تا دا دے قابل نخکاری چی پتا رحم اکلیشی ملک صرف پل خدا او رسول تاو گرہ ما ماف کا دا دی ما تسرو گئے شاید تا خبر نہیں چه مونگ جنگی گو امرو صرف دا خدا و داغ دا رسول دا پارا داغ پا نم بانده که زمونگ دا جسم نا زمونگ سرمنم کودا کرشی نمونگ انکار نشو کوله سزا مونگ تا تا مافی در کا بچه ملتان خانا چه زمان مافی غواری نو بیا دے مردود تا ہوا ہے دا کم رسول نم داغ سر داغ دا خدا دې دا څه کې پرې اوس پاتې څنګه انګريز دانو څه د دې دا غلامه دا ورتي اخو په پخ پلو شلګي شاباس پدې څه چلو شو علاقه شاباس دې هم جاهد پستر وګوخ کې څه چلې ما ته وایا سوچ مې کولو چې ګلندامه او دا غمور مې په خور کې یوازې پرې خور کپا غیسه چلو شو
نزب جوان دے پاتے نشو ما خو بابا بچ کو دلتا میرا وستو غم مکو یارا غم مکو ہر سو وقتی کھی او ڈڈے جی تا فوراً کلی تلار شا او شیر غلام دزان سرکا پا بدلو جامو کے او در اس کی پل بنگلے تا بلا چھے او دا او دا ہر غلط چالنے با منگا خبرے پوچھے کھنا سرک زما دا خپل اشنا دا پار زینو لاد دشینا تین رونو دا کرکی او بیت فکای دا اور پا فیدی قبیلہ کی پاول سل لگی دلے زمون تاریخ دا سلطان ٹیپو گندی سلور خسو زلے پیدا کری دی خو دلال باز گندی غدار پڑن بی زل پیدا شوے دے زمانگا تاریخ تاکتار شوے دے زمانگا روایت ختم شو زمانگا ناموس برباد شو ومنگ بدا دے غداران نمو نشان رکھو سمالک بدے غدارے کم دم رلاز دے سم رچے دلال باز دے رونا یقینو کہی چھ ماد ملتان گرفتار ہے وعدہ صرف دیر پارا کرے وا چھ مو مکیوں فوجی بگوڑے واپس ور کری دی ستا جرم دا دے جتا غلط کالا پارا غلط سڑے پا گوتا کڑے ہو نبیا دبل باز پا مشرے کی جرگہ چھ سو ہم فیصلوں کی ما تا منظور اللہ دا جرگے دا مشوے دا ملک داو زر مقبول کو او دے ماف کوم خلال باز خان تا دا غد غدارے صدا ضرور ورکول پکار دی غی دا کری نو شڑ لیشی او دا غکو دیو سیر لیشی چھ نو تے پرت واخلی او اندہ سوک دا پراتو لگی تا انتقام مور دا بہران اس ترکو کیزی گل بازا دنو کنا دا جرگے ہم دا فیصلہ دا دا انگریزانو زر خرید غلام لال باز کورتا دے اور ور تکریشی او پاغ بائیں دے دکری دروازی ہمیشہ دے پڑا پند کریشی مجرم تا دا صفائے موقع اور کول نہ بغیر تا جرگی دا فیصلہ کا غلط ہم بھی نو ما تا منظور دا اور ور تکرے ادھے گئے تا سزا صرف مجرم تا ملاوی دیشی مور و معصوم بچی تا نا دا غدار زیم غدار کی دیشی غداران پیدا کی گی نا جوڑا ولیشی تا انسان زمیر دمور اللہ ہونا بکل آنزے نن غیرت من دے کلا تم دا انگریز ملازم دے نن دا کام مجاہد دے کس دا غیرت وخی دے شی نو دا غدار پا دے خیال ماف کا ملتانا بچیا دا پختون وینا دا کلا خوبا جوش کی راشی دا آزمائلی آزمائق جہالت دے دا توبی دروازی خو خدیم لری ساتی شابازا زبق پل زی پوکڑا ماں پوئی کڑے خو ما غڑون بے امو خو زمائن نمنن زد تاسو خلکم کوئی کس تاسو دا خیالوی چی دا کور پسی زور و غدار تا سبق ملاوی دیشی نو سو زوی دا کور او دا دی سر دا غدار مور تا مور ور تا کئی زکا چی دا دا پا پیدا کولی یو جرم زمان اہم شوی دی او دا واخلی دا غدار بچے دا ہم جنتے ہم سے زوے وہ خبر دی بزوانے کے دے ہم غدارو خیجی بخپل اور بخپل کورنا منگ تر سو برسی زو شیربانو رشتیاوی گلبازا منگ تلال باز لے ہمو کا بلور کل پکا دی ٹھیک دو سمائی سے اتراز نشتا منگ اخپل فیصلہ واپس اخلو ملتان خانہ بچے واپس کا زیادہ چیزو من دلال باز پر وجہ دا سی آئین را دخ کر اشوا چی دخ پر صورت نمی نفرت دوشو من دا دی کلی نکڑا کرو ملتانا لال باز دا دا غدار پجاما کی جچر تم تمیلانشی حمل تے مڑکا اجازت سے درتا دا غدار زوی تا تم رکھا گئے گا ملاو دا پتن پتن پن پتن رالو تالا بورا ورطا بورا پتن نیزے رالو سمت کی جے جے مہاراج تتل تولے راغلے بچی آن منتستا سرگ دے انتقام اور اخکاری ہوا آیا سو کم بخت لگیا زکی لیتا نقصان رسائی مونگا غرا پخ پرا بدل آخو سشو ہر وار شکت خورننا پس تم دگا ٹپاوئے مہاراج دے وارے ماں سے چل کرے دے
چې شاباس ته دغه پلار به میخ شي مونږ دغه د چنغلی او دغه د خواښې د ګرفتارولو حکم ورکړی دی ته ولې راغلې شانتی جینې دا زما اچله دي مونږ چې لاس ټولو ځنګل ته ځو ما ته پته لګې چې تاسو وکړه ته به ورچی ضرورت دی دا زما بچی به ورچی دی داسې روټۍ پخئ دا پخئ چې څوک چې وخوري ځنډه غونته غټېږي او جسمې ښایسته کېږي پړسېږي ٹھیک دے نن زما برتھ ڈے دا دے کے چورے چھٹے تھے جور کن او بے ساتھ تھنے بعد تھنے بعد تھنے بعد ہاں رائے ہاں رائے بچی مہاراج اس جمع عزت اس پہ لاز کی دے لاز شا ورشا اوکے تیار کا ورشا Thank you, Lal Bas, thank you. Ladies and gentlemen, Mr. Colonel, Mukas, your dear, Mamuli, Garibe, Tofa, Mim Sebra, Kadabe, Daher, Chikimeti, Sir, Pinzi, Lekar, Pede, Tofa, Pishkar. Oh, Pinzi, Laka, thank you, Sir, Lal, thank you, thank you. Good, very good. Liz, start the birthday for Shale Kire, you hold the dance sheet. Oh, my God! Okay, sir. دا دوارا نشا پہ خدا پلان کے پراتو آو مونگ نشے گئے ہو آو مونگ پراتو شیٹ یور ماؤت یو ایڈیٹ خاموش ایڈیٹ ہم سر غفلہ فواجہ دا چھ ملتان مونگ لے دم کھیلا کھلے چھوڑا سکو ملتان ملتان سر دی دوارو سخید مدو کم زما مطلب دا دی دا دوارو دا پانسے کا بلے یور رائٹ کک یور رائٹ تھینک یو سر یو تپوس کوم سر ملتان سلی کلی دی داس اخکاری چی اگر شاباز چاچی و دا غید لور دا گرفتان خبر شوی دی اگر صفا لفظنو کی مونگ تا دم کرا کری دا افسوس دم کین دی دری جورت دی چی دا اگر خنجر زمونگ سرک ترو رسیدو چی پا قدم قدم زمونگ پیرادارانم موجود دی لیکن سر واش کپتن زما مطلب دی چی تا مگا زه مگا یم نا سارا زما مطلب دی چی آغی تا سی کا معلوم شوا چی دوارا مور لور زما تنو تانے کے بندی سر کپٹن تا تا خدای سن سننے دا آئی مین پی چش نا سر یس نبی اللہ سوک ڈاکٹر کنسلٹ کا کم آن گوان گوان تیرے خیر تھینک یو تھینک ایڈیٹ مونږه کا خدای د خپل لور قابل نه ګڼو ثینک یو پارټنر تنه مر بلکې کیپټن مر دی ان شاء الله کله چې سبا خو دا پته ولګي چې مور او لور دواړه د تاړې نه ازادي شې ودي سم تکي خو به په اله ولګي دا هیر کا چستا بسوک بدا تو کی یا بزا پتا رحم وکم ستا عزت د شاباز د جون په بدل کې بچ کې دی شي تمام مشورہ دا چیاغا بچکا عجیب ادا چکم بدبخت دا خپل ایمان پروا نہ کئی نو آغا فرض زمونگ دا عزت فکر والے دے زکا چی خستا ہوں میں اور زوانا ہوں بے غیرتا دا سخکاری چی تو پختون نئی زکا چی پختون غیرتی بھی دلل ہوئی جب شا بے شر میں خزی چی دا کلی سپیشل پولس ترہ دے واسطہ پروزی نو ہوش بدے پزیشی دانے دا جی دانے دا جی او والدہ جی زلور شما ہائے زفر با شما خدا دی پا من جی والے سا خبرہ سشور جو کرے حضور سما پر یاد تا دے زمان یو کھلے
نازوکا نازولی پیغلا بلکل زما پشان مزیدار گڑے بوتلی دا داغی بچی جاری او خاند خودکشی دا تار دیا ہو تبت کولی شیرو بچکا او ماتا او تا پاگل کارے جی وقت منگ ہیت پر شکوری نمش پکے زورکشا ولی پتی نمش پا ملتا خان پتا شک لگی چک بچی آزنا ورا زورکشا تو دا بیدا پیرا پریدا اے اے دو بچا دا تھانا دا گڈو منڈے دا تو بسا ہاں اے للو کنگے دنن نہ پی دے ہاں مونگ بتا دنن کو بچو ضرور جنے چاچی دادا ما دوست عثمان خان او دادا ما دوست ملتان خان السلام علیکم ادیس او علی خدی خطر دی او زما تعریف خو چاته ونه کی تعریف همیشه د خطر کی دی مو خو دسی لګیو د خپل کورم دی زه چې زو او زه چې زو هغه د دې چې شو ګلندام او داغه مونږ دلیندې اخیل غشو هغه هم خطا لاړل دا ښکاری لکه زموږ حکومت صرف تر زموږ او زموږ دا شت صرف دفتر پورې محدود پاتې شوی وي تو غازی تحریک ورکوټه بوټه ورځ پر ورځ لګیا د جوړه خورۍ سر اوس د دې جوړو د راویستو صرف یوه طریقه ده هر هغه کور اوسېږئ چې پکې غازی وي هر هغه ځوانان راولئ چې د غازی د پیدا کولو جوګه وي هر هغه بچې ختم کړئ چې په ځوانېدو زموږ خلاف د آواز اوچتولو جرأت کولی شي صاحب چولم کچا سار کا تو کو زی دول ماترا زی نا سبا بچے تگے دے او بو مولی اس کو ظلم شور شوے دے خور میں ستا سبر ولدم شو او بو تنده ما تشوه بنده ما تشوه زوبنه دی پکاره دغریبی شو دغریبی زوی مرسو دغریبی زوی مرسو دازاده پتنگان سمونگ نده حکومت خسلو خوبونه وینی آزادی غواری اوهی پتاسو که در طول نزیاد آزادی در چا خواه ده ازادی خوبه زمونگا آقا بچه هم غالی فرنگی ها چه کم ده من ده پخیقه که دی اخچو بیشتر ما فرنگی ها بیخیره ده از زلیل بودایی جلا ده
تلے والے تم رہوا جدا اسلام نو ما غسل تری سی تو خوشا خمشو ایرا کدا بچه مالا راجا ډېر هم تیز وزغلي د خپل سر نه وړاندې کېدی نشي ملتان خان ودرېږه ما ټول کېدی نه دا څه کپتان زمونږ هم ته په کارې ملتان خان لاندې راشه کلي بوګړی ودولما تا ته دې زما د سر قسم شهبازه دا امانت مور ته ورسوه د خدای په امان زه لاړمه کپتنه و یاد وساتا زه به ډېر ژر واپس راځم کله چې زما خوښه شي مړ به دې کړم د نن نه ته زما قید کې ملتان خان تا زه نه یم ګرفتاره کړی تا زما د ایمان جذبه نور هم زیاته کړ کپتنه قسم مې دې په رسول الله وي تر څو پورې چې ستا دا ناپاکه ژبه ما نه پرې کړې د هغې پورې ملتان نشي مړ کړې نشي مړ کړې है खुशी का जम जम दिका दिन है खुशी का दिल का तरंग पट बोले सुर सुर
دے خوشالے پا موقع زدخ پلی لور لاس دا کیپٹن کریٹس پلاس کے ورکوم دیڈی کار لگ دے وی نام زیاد سمطلب ملتان خان تا بغی نم ندے بغاوت نم دے او دا بغاوت دا باغی پا گرفتارون زیادی دے خوشی ہے ختم دے رشی مسٹر بروس مائنڈ دلتا جشن ختم آلتا ملتان خان ملتان خان مرد دا پختانو غیرت ہمی خولی شی دیت پختانو ملتان تا دا فرنٹیر روپن حدوائی زکا دا اگر دا مرد نرم بیر پختانو پا نظر کی غصب کول ضروری دی دا گرفتاری دا خفیہ اوسا تلیش دیدی دا گرفت دا خبر دا سیکرٹ اوسا تلیش او یس آئی اپریشیئیٹ یور سجیشن مائی سن غلام حاضر دے جناب واورې کرنیل صاحب ډېر چې لارم د خپل مذهب دشمن ملتان خان قتل کولو دپاره پوره لسو لکو روپۍ انعام ورکول اعلان ما ته منظوره ده لیکن ما ته منظوره نه رسکې پره ما خدا ګڼل چې دا ټوله معامله صرف د یو فوجي بګوړه د ګرفتارۍ ده لیکن اوس ما ته احساس شو چې ته زما پوره قوم د غلامۍ په زنځیرونو کې تړل غواړې که رښتیا وي نو ته به څه وکړې ځان باور کوم لیکن دا فریدی قبیلې عزت به خرابېدو ته پرېنږدم اوس هم وخت دی رس کې بله مونږ په خپلو کښې د جنګولو دا پالیسي پرېږده ګنې په خدای مې دې قسم دي چې ډېر وخت پیمانه شي زمونږ فیصلې د اورېدو دپاره دي ملکه د بدلېدو دپاره نه نو بیا نن د خپل باغیانو لست کښې یو نوم بل هم ولیکه فرنګیا د نن نه ما خپل دوست نه دشمن وګڼه اور ایم لوٹ کے اور کوری زتم پریدم
دے پا دروازہ اولی کے کہ سوک ملتان تا مالو زرنور کئی نو غبا جان مر کئی مجاہدانو سرنگیانو دا ملتان نا چاپی را اگا زور دا مکارے جان خور کرے دے اگوی دا ملتان پا نوم باندے دا قتل داکے لوٹ مال بازار گرم کرے دے لگا دی دم شمانو دم ظلمانو نا شنو و سرگن دا نمائش کیگی او گوره زمارو رو دی شهیدان تو گوره دا چاوینا چه پچه گو چه گو تاسو نا انصاف گواری ملتد را دا صداقوم دا ملتان دا پانسی کونو گفتنه کئی لگیا دی دا بغیرتا پیرنگی دا دے آخری وار دا مقابلے کولو صرف یو صورت پاتے دے چھے ملتان خان پا ہر قیمت باندے اس اخلاص کریشی بے حیائی دا پوسٹر روس کی پل چپ کرے دے ملتان دیا پا ما غلط کمان مکا ما تالا دشمنے نا تو دوستے سے غام روڑے غشے دی دیر خشتا دے خو صحیح نکھے او نوشتلا تا بگمان ویچی سما پزلی کی صدو کا دو ملتان دیر نا زماستا بہادری سر عشق دے خزا ہر برداشت کولی شی خوب اخبر محبوب باندی مر گھڑو نی پیر دو شیطان دیر خیستا او جوے دیر اخوا گوی پا ما بدگمانی مکا ملتانا ما تو تخبر دیڈی نا پا منتن اختنی او سما دیڈی غازی اک ختمولو وعدہ کری دا او دا غازیانو دا پتو تا پوست میں ام کری کپتا ہے انہیں نوہ مونو لیشی تدین دا خندا ادا ہوئی پتو خے او پخبلا دا گمنام میٹنا پچھے زلانا شور اس کی پل تا ہوایا چھ پگٹا پوری کل جورن کھلی اچھو دا زنزیرون سارا تغمون زیاد کا چدی پرنگیا تو وقت تم ماتی دیشی دی غیم فضل کرے آگے وقتی کلی نشی رات لے پورے لس لکھ روپے میں خطی پر ہے او ملتان خانے ہوئے ہوئے لس لکھ میں نور خط کم خود تاہب دے دو کنجے کو کم دے دو کنجے کے آپ اخپل مال اخپل مرک پپے واغا سچل آرام زما انتظار کھوا زبا ضرور رہا زبا اور زبا ضرور رہا زبا اے خلی ویسی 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 بہر کا رام شنط راغ وقت با ماستا نوم بانی دا پختانو پر او عزت بانی دوم را حملے کری دی چون ستا خپل کام بتا کی غدارا زبا ستا دا بدن نا دوم را ٹکڑے جوڑو ما جستا دا بدن یو ٹکڑا بدا خورے پا مخی زمان دو ای ور کئی شکرک والو ناول مرک ریشی کیپٹن آئیو نا خپل پلی تجبا دی سنبالا کا کیپٹن دا دے دا پرے کولو آدھا ما دا خپل رسول سر کری دا نو کیپٹن نو بانگ تاو سم بخلے شو ایو شرط دے جوندون پا شرطنو باندے نا پا شہدت بانے گتا لیکی کی کیپٹر جواری بیا سوچکا ملتان خان دولت شورت عزت ہر سچے گواری مونگے ٹالا در کولے شو آو در تک برطانی دلالا ما ہم دا زان پشاندی سودا گر گرے کر سودا کئے نتا تا بدا سر خطاب در کھو غازیان سرور کئی پھرنگیا جا سے دا نم غازیان مونگ بدو لے ونو ستو تا چووے داولی دے Thank you.
قسم پورا نہ کر تو کیا بد رسول اللہ پر مخ کی تے جواب ورکے داد قسم دا حضرت سلیمان واپس شا کلے دا قیامت پورز با شیر دا خدا ہم ستا گوئی ور لکی زبا دا دے کافر جب پے کو ملتان خان جیل کی نا دا قلعہ پا جیل کے بندی نو بیا تم را پوشی شنن تا پیرنگی با جانم ماچی آو جیلم وطن ازادی هیره که ملتان خان سو پوری چه زما غنده پیرداران ستا پسر ولاروی تا ده ده کیت خانه نه بهر هیس کلا نشو وطه ای ده خارو ده بود که مات شی نو چه چلو شو پیرنگیانو زما رشتا ده اسلام نلره که نو بیا با زما نما نو بیا ده پا ده یه شدیل کرکی و آواز چوائی ما مرکا پیرنگیا بریده چه زما نوم پا شهیدانو کی شامل شی خزار کی پکی دے خزار کی وہ تر گئی سوچتے تک پھر سے لونو خود دی کلی کا پورے بابے ہولو تو پی گئے تو وہ خود تو ہی تو پکی Thank you.
پاره خو زمونږ د کور هغه سپی ډېر ښه دی چې کم نه کم د یو نوي سړي په لیدو په دروازه کښې خپېږي خو هغې ما له موکړ نه کسر شراب یو کاوړ ستا بوستلی مونږ یو وارې بیا بې وسه کړو مونږ نن هم هلته یو چېرته چې لومبیا وځو داسې ښکاري سر لکه مونږ غازیانو کښې نه دغه دارانو په جال کښې را ګېر شوي یو Get out, you fool! Otherwise, I will kill you! Captain! There's no crowd, Oshara! Take this, sir. That's my room, Iggy Che. Us by your worry, be among the Lal Basara. The Saas Bas Kulban. خلا دم پا دم کی تب پا دم خم پیچ درانا شی دوڑا دنیا مالا کسی دی رشی اتما شیدی زچی نوی جون پمڑ وجود کی دی پیدا شی یو دم پوتری نواخلا چی پستر گو دی رانا شی رازا چی نوی جون پمڑ وجود کی دی پیدا شی یو دم پوتری نواخلا چی پستر گو دی رانا شی سیدی نشی آرام پہلو بی کے کیپٹن کریٹس د خپلې بزدلې دار واخله او زمونږ د سترګو نه دا نن نه مونږ د دې مهم انتظام بریګیډیر بکفورد ته حواله کوو چې وشو ښه وشو خو ملتانه مونږ سره وسله ډېره کمه ده عثمان د جنګې بدر نه واخله
در وو سفور اتداتی مثال پیش کولی شی چه پاغی کی زمنگا وصلہ و تعداد در دشمن نجات وی مسلمان تا در وصلے نا در ایمان ضرورت وی آغوی در اتنو نمخ که در پیخور خار طول دروازے کولاو کرے آو که ملتان داری استقبال تلا نرو نو دا با در ملتان سخت بیزتی وی دا سے اہم موقع باندے در بروس غائب دل در پریشانے خبر ہم دا و دیر در فکر ہم کتیک ویسر خبر ادا چې د پرچم په شکل کې دی خپل کفن هم راوړی دی ما د دې پرچم په ستوري کې د ملتان خان د طرفه ستاسو لپاره او دې روس کیپر لپاره توفه هم راوړې ده دا چې زموږ د قتل عام د پاره تل ته رابللې کله چې ستا په دې دلته بل څوک راشي پیرنګیا نوم دا پرچم بستاسو په لاشونو غړومو هغه ته به پیش کړم او دغه شان دا پرچم به ستاسو په لاشونو غوړېدلې پروت وي او دلی پورې به راسي دا پرچم به زره خو ځان راولم ملتاني پورې به ورسم پیرنګیا تر څو چې موږ په دم کې دم دی دا پرچم به ستاسو په لاشونو باندې رپېږي انشاءالله تعالی دیشی بیرنگیا او پرچم نشی گرده ده تا با اوچتوی تا با میشا اوچتوی انشاءاللہ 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 وایا پتاسو که دا ملتان بخبه سوٹ ده سرکار د تاج برطانیا وفادار یم ته هم وفادار یې نو سر یی سب یو شټ اپ یقینا نو ته نو سر شټ اپ تا رو مویا هم تا مول تمن سرسولې دې هم تا دا عمل کرے یس سر نو سر سر او ستبا مونږه ملتان خان ته رسې وایا ملتان چاته دے هغه ته دې او خپل کلی کې به د بروز د مرګ په خوشحالۍ کې جشن لګیا دي کوي او نن د دې په خوشحالۍ په موقه باندې شهباز خان واده هم دی او جی خان به کم څه بدل کړی شي او د بروز په بدل کې به یو بچا ختم کړی شي د بچو په داون کې مین دی به هم ختم کړی شي ما برګی دی نه تاسو چې کله سزا ورکوي نو دې ګناه ته ورکوي قتل ملتان کرے دے میں دولا زنا خوب رو باغیان مر کرے دے بچونا یادو ساتھ برگیریر سورا سی پتی مر کی عزت سر تیرو غواری نو انتقام صرف دا باغیان ناخلا ماشمالانو بچو سر مینہ کوا
میں جو خان دی نوں تبھی عزت نال نظر کر بر کے گیا آ یو شٹ اپ تب اس دل لار باغی ہوئے بیک فورڈ جڑے بدتمیزے نہ باوجود کتتا اور سپورے جو اندے بیک فورڈ نو پوئے شچ روز کی پل پتا جے بتانی باندې اخری آسان کرے دا ہے او نو کتا باغی نو بس کھول دے پار نہ بخ پلا بلوم لاشی نو زبا اٹ کری تو کرے وچو ما روز کی پلا دا ہستالو دا کرے تا جے بتانی دے پار خپل زوی ور کولے شم نو خپل لورم قربانی لے شم بیک فورڈ کو بیزتی نشم بدراش کولے سنبھالا کدا نوکری جس سرا دے فیملی واپس وطن تزم نا ڈیڈ نا منگا دی میں ترا غلیم دخلو پشانتی ہوں او ظلم دخلو پشانت غاڑے با منگا دی ملک نے نزو دا ظالم بزی ڈیڈ دا ظالم بزی یو بروس یو بروس تے دخپی تے سکل پا گولو زما ټول جسم غلبیل کی زلیل سپیا لیکن یاد ساتا تب بل ظلم ہو جاتا ہے تم ظلم اور بلے دا بھی اور ضرور رنگ راڑی ضرور رنگ راڑی ضرور رنگ راڑی رنگیرا حملہ ہو کا ملتان خانہ الحمدللہ پسربان کا فروت رہے دوستانو آؤ دا شہادت مرتبہ سرولو دا پارا تیار شئی شاید تازدے ناوے دا مجاہدانو بین غواری عمر دا شہادت دا پارا تیار یو درنگیرا رنگیرا حملہ کا ملتان خانہ الحمدللہ پسربان کا فروت رہے دوستانو آؤ دا شہادت مرتبہ سرولو دا پارا تیار شئی شاید تازدے ناوے دا مجاہدانو بین غواری عمر دا شہادت دا پارا تیار یو درگیرا
زمون کافی سړي مړ شوي دي. آخر مونږ به د دې حرامیانو مقابله کومه پورې کوو؟ تر هغې پورې به کوو تر څو پورې چې د فرنګي ګولۍ په مونږ ټولو باندې ختمې شوي نه دي. خو مونږ د دومره لوی طاقت مقابله نشي کولی ملتان. نو بیا په دې تیاره کې چې هر څوک ځان بچول غواړي، دلته نه تلل غواړي، نو لاړ دې شي. ملتانا شاهبازه، تاسو م اورئ، که تاسو داسې وکړئ نو ستاسو د جرم ګواهي به د قیامت پرز زه ورکوم. فرنګي د هغه رسول پاک په شان کې په خپله ناپاکه ژبه توهین کړی دی چې د هغه نوم هغه څونه وړاندې فرښتې لکونه زل درود شریف وایي. زه ستاسو لاسونو کې د فرنګي حد پړی نه، د هغه کافر په تان پرې کړی ژبه قتل غواړم. همداسې به کېږي خورې، همداسې به کېږي چې څو پورې زموږ وعده پوره شوې نه وي. مرگ هم زمون مخی تا در آتو جرا تشی گونه. Thank you.
سر داس معلومی گی چه ده دخمنان تعداد پا کمی دورا غلط ہے تارشتے ہوئے تول دے مرشی و ملتان خان نا مون حقا جوندے گیر سرول غوارو تمام تقریبا ټول سړي مړ شو او اسلام ختم شوی دا اوس موږ لا پکار دي چې موږ دنه د دشمن په حواله کړو چې دا ماشومان او دا ښځې خو د مرګ نه بچ شي کنه آخر دست بله کنی گوش بکن. رنگیا، دست بر زان گرفتاره تا پس کما. داشو که اوتان راشه و من گرفتار کی؟ سر، ملتان خان دیر چالاک سره ده. حسین اتاس را سه چالاک کیو کی؟ زبک پلا ورزم گرفتارو من. اوکی، تانکیو سر. ملتانا شہباز لفتے پامان شہباز لفتے پامان پامان گزار کا اولا سنو چت کا کیپٹن کملا سنو چی دفرے پاک پا مخ کی پتی گی آگا لا سنو دے او پرنگی پا مخ کی ہیچ چھری نیچی پتے دے سالا زہم دردے او جی پا انتظاروں کیپٹن دا اخبال جب دی دماغ پا حوالے کا دا جب دی دماغ پا حوالے کا کیپٹن اے اسمان گواہی باور کوئی ملتان خان اخپلا وعدہ پورا کرا گمی چبی چے در رسول محبوب پشان کے گستاخی کروا آغا جب ما پریکرا آغا جب ما پریکرا
نہ یہ صبح و شام زندہ شہیدوں کا نام بات دینے سے کرتے نہیں گوارا تھا بھی ظلم زندہ رہے گا شہیدوں کا نام